پینزه سیزونه ده پینزه و سیزونه نا در اطلونه مخ کی غنیمت و گنا محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمائی لاولنه زوانی دا ده بوداوالی نمخ کی غنیمت و گنا الشباب شعبت من الجنون دا زوانی دا ده لیون توبی و ایسدا او عباد شیو در جوانی توبه کرده شیو پیغمبری زوانه کی عبادت دا ده پیغمبرانو کرده دویم تندرستی د بیماری نمخ کی غنیمت و گنا ز بیمار شم ازم اے اللہ صحت را کی چستا د پارا ډیر اعمال نیکو کما اے اللہ ستا نوم ستا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طریقو خپل عمل کوم خو چې پرې وځي ګره بیا به موقع نه ملاوی درم دولت مندی سړی با مالدار دی پیسې دی ور سره خزه د مالدار دی پیسې دی ور سره او د غریبۍ نه مخکې ګوره غنیمت و ګڼه خرچ کړه د الله په لار کې د الله په مخلوق خرچ کا زه ته قسم خورم چې یو کس وفات شوی و ښه مالدار سړی او بچو ته وله چوی چې د خیراتي څه خو پسې وکوي که نه هغه ورته څه وایي ځا ځا هغه وایي د خپلې حصې مال خوړلې دا زمونږ حصه ده کو ځان پسې بیا وایي کول که نه په خپله مې دا لیدلي ښه وایي ځان پسې بیا کول که نه زمونږ څه کار دی چې هغه کوي هغه خپل مال خوړلې دا اوس زمونږ حصه ده مثلا چې بیا دا حسابي درېم څلورم فراغت د مصروفیت نه مخکې غنیمت وګڼه ما سره ټایم دی زه ډېر فارغ یم وختونه را سره شته ای د الله بنده عبادت پکې د الله جل شانهو وکا وکه پکې ګینې کو فرصت میلاو نه شو او مصروفه شوې کو په هر څیز مصروفه شوې بیا به ډېر وایي چې وخت راسره نشته او پنځمه زندگی د مرګ نه مخکې غنیمت وګڼه زه روغ جوړ یم او مرګ لا نشته ډېر عرصه پکې وکړه هسې نه چې مرګ راشي او بیا خبره ختمه شي.